اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زی ویلیج کاؤنسل غازی خیل نا جرنل سی تولانے ہوں جی مجھ 47 راہ سے دا ممبران صاحبان جوڑو پا مشکلی چھے ایک راہ سے روپے کار رہ دکڑا ہے مجھا جی خپل کاروبار دا کلی چھے مدکان دا عوام و جی لس کلی خدمت کڑا ہے دا انشاءاللہ پا ما بے نکی پور چھے نا رنگ غازی خیل انشاءاللہ ریٹ میں یو چلا بلائے دا ما جان تا تاوان ور دا غریب سڑی تا میں تاوان دا ور کڑا ہے جی سیاست مجھ پلار نک کڑا ہے دا خو پلار نک سیاست نا اس پر مجھا چیر تا سیاسی خان ایم این ایل ایم پی اے لا ممبر مجھ تا یو کلی سی مٹ نگوشت دی دنم لگا گولی دی خانی جی غازی خیل چھے مجھا واقع مجھ پلار نک غیرتی ہو تکڑاو پا غریبانو جان مٹ کڑا ہے دا نور مٹ کڑی دی جی پا غریبانو خلکو آنن انشاءاللہ ما چھے غجز بدا چھے غریبان پر وطلائیو ادا سے نہ چھے غریبان نہ ریکم انشاءاللہ یہ بدا غصے منشور دیکھو منشور میں دارا چھے جی مشکلی چھے گلے پا خیسی مشکلی روڈ جی ڈیر تبادا دور تبارا چھے بیمار تا سے ہوئی نو کنا اکا بیمار بنا سے پوڑ لائے ار کس ارتے جی ماتا نو کری راکا ماتا سکول راکا یو دا سے کس نور توائی چھے بائی دا کلی روڈ ماتا جوڑ کا انشاءاللہ چھے مختا الیکشن چھے بزو ایم این اے نور سلیم خانی یہ غطہ بز چاکوی جلسہ کھاؤں یہ غطہ بز دا جی ارتے آئیو چھے ماں کلی تا بترائی ونو کری نکاوے چو پورے مجھتا روڈ نہیں سلائے نزنو کری گوانا نبا بلتا نو کری کوے شنو بمستا نمستا شنو بمجی دا سی دی چھے شام سی ٹو بیل وصلائی دا خو طلاب چھے مجی شنو بستا گلے مانے پی بلینو چھے بگانے جی نستا دی شام سی ٹو بیل چھا کڑائی دا وصل شام سی ٹو بیل جی شام خان کڑائی دا شام خان اچھے داوے دیلا کے چھے شام خان چاری کری دی کنی دی کنی جی چار اکڑی دی خو جی ریالیٹی مطابق یو حقیقت خبرو کا جی چار اکڑی دی خو مشکلی چھ کوم جی روڈ دا کوم مست مسائل دی مست بی جی اغا کار کولا مست بی د سکولان ٹی بیل مقصد روڈ مڈا جی ڈیر تا بعد بو خو مجی دورا مندو کنا ٹی بیل خو جی دوا کلا بن لاڑی کنا تو بیل مقصد چا نہ دا کڑا مقصد ٹی بیل نور کڑی دی ملک نور سلیم خان کڑا دا دکڑی دی خلا کا عوام یو کستے جی کارن کڑی دی مشترک کارن جی ڈیر کم سلی دی امور بدار و چه ماشاءالله فرست تایم دا چه دور ترکیاتی منصوبه چه آنه دی کدی لکه هشام خان چه کمی کدی دی 92 چه حلقه 92 چه جی منو یه فاندونی جی دیر راوردی خود جی عمر دا تو شیری خیل غازی خیل جی دا روڈ دا ایوه تکرا جی دیر تبا دا مور دی عوام و تواوی چه تاسو جی خانان و تورتایو چه جی مشت دا روڈ وکو مور دو جی چه کم مشکلی مشر ملکی آیا جانکار والا جی ارتی آئی پنجگنی کار والا جیو کو ورتے آئی نو انفرادی چارے انفرادی چارے جیز اولانے ہو جارل سٹیٹ تا ما تر جی انشاءاللہ جیز پاس خدای میرا عظیم کی ما دو تا ورتے آلی دی چے کدا کم کلی چے ممبران والی کدا لمخصر ٹولو مجھتر دی چیر تا پچیش لاس چیر دی چے چپان تا برام تا گوتے نو ورو جیز واس وائیو خدای دی ما پاس کی جی ما پلار نکوی ورو پای فان چاوالا دا خوڑا لائے سردار باورا خیل ډیر تاوانونه کړی دي ملکی غازی خیل جی موږ وا خو نور خلکو ته مجی ورکړه ان شګړه نه مانی اوس بیا ان شاء الله زور چا خلو دا ویا چې تبا کپاس له انفرادی چارې بکا که اجتماعي بکا جی زبا کوم چې ان مشترک کارونه یو وکسته بجی کار نه وکم روډ سلای غلیس له جی زو مشترک کارو پر وطنای زو ګوشی کار پر جنه وطنای اجتماعي چارې اجتماعي چارې پر جی یو میسج ورکا خپل قوم مازر غازی خیل ته جی غازی خیل قوم والتا جی ما دا میسج دا چھ 47 راہ تاسو ممبران پاس کہو زڑی ڈی گئی دی اغا دن ننگے پرتی دی جی زور تہ جی ما پاس کو دا ڈی گئی ما فن چبو کو ڈی گئی نو زبا گلے کو روڈ با کو کو ڈی گئی ول ما تا وای نو ما کلی چھ جور تیالی دی چھ ما تا بڈی گئی ول کو خدا دے پار نو وای چھ ز پاس زبا ڈی گئی کم گلے با کو روڈ با کو غریباں نو چارتا وس می انشاءاللہ کوٹھے بہت جوڑم کل دگا فن ما پٹا ول یا کما چھ ول ما جی دا غدا بل دا ضرورت ہے جی مشکلی چھے یو یوہ گلے جن دا پخس لے پورے یوہ گلے جی مشکلی چھے نا دا پخس لے چھے کم خانے میں نے جی کم کلی ممبران دی جی پخواہ زمانے چھے جی ملک دا تاویلا چھے دب دسترخوان بچو تر ناس ہو نن اگا ممبران جی لگیا دی غریب والے چاہے پانی دایا خوری اختیار جی نک ور کئے دایا وقت پاتا تانا کہو چھے آئے مخشی کم بیڈی نظام و بلدیاتی نظام و تاسو علاقے چې کوم امیدواران او نمائنده منتخب نمائنده وي هغه چاره کړی دي کنه دي کړی یار جی هغه خو چاره جی زبا کی کات خبر کوم په اخرت په دې خبرې جی غوایو چې جی هغه چاره صرف جانو ته کوله تکړی دي چا تن پورې دا ولار جی زیو بزنس مین کاسیو ز جی در دل نو او چونکه مورا پلار نکو خاندانی سړی او سیاست چې ګته والدی تقریبا 20-30 سال بار از بیا سیاست تجیرانو مجبورای نه ا دو کوره چې طلبونه کړی دي
کورو چې چیر تخپل کور ڈی پی سی واچوا اپیشن نام ورکا انفرادی چارې کړې دي مطلب چان کورې کړې دي زمو شکر ادا د صفت الله خان هو چې زچې ما اظهار چا الله لیا کتلی اور صدا بغل بسم الله الرحمن الرحیم لیا کتلی خان لیا کتلی خان چې کومه خبره وکړه زه دوه خبره حمایت کوم از ان شاء الله کوم غریب و خلکو والا لگیا ہے اور دے غریب و خلکو چوک فریاد داری ان شاء اللہ جو وای چا یو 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 مثال دا وای چ کوم سره صبر کوي کوم سره هغه یو همیشه لپاره جیتی ان شاء الله دا وی غټی او موږ به بھرپوری حمایت کو غازی خیر جما دوستی دا غازی خیر جما دوستان دی ما دوستان دی غازی خیر ان شاء الله وړه بده ته ور لګی چې ما کوم دوستان دی غازی خیر دا غریب غریب دار دا ان شاء الله کتلی خان یې د بھرپوری حمایت زکاو چې کوم دا نور ایم ان ایم پی درځو دی هیڅ ځای نه کړی نه وبکړی دی او خلک سوځولی دی خدای رسول ته وګورو دغه خلکو نه دا خلک پریږدو دا د خلک پریږدو نوی خلک مو نوجوان خلک مخته کو چې نوجوان ته روزګار ورکړي او بیروزګاری ختمه کړي او بو مسئلے ختم سی اور روڈوں نے جوڑ سی اور بجلی بحال سی اور نورا مطلب چکم ہے مہنگائی تھا مہنگائی سخت مہنگائی تھا نن دور مہنگائی تھا چ غریب سڑائی چکے وہی مرا دا وزیر اعظم تو وایو دا وزیر اعلیٰ تو وایو اور دا دی پی ٹی آئی حکومت تو وایو چ دا حکومت پریش دو دا حکومت ترے کو پریش دو مہنگائی چ مہنگائی تو چور پوری دے حکومت پا مطلب